السلام عليكم ديلي كود لكلان فيسبوك بيج يوتيوب شانل باندې تاسو ته فرغ ریکارډینګ کوو دی خیر سره نن دی وای دی فشه مقاله دی خیر سره موجودی ما په مالا تفکان خیل کې نن چې کوم دی دی بدید دی زوی دی عبدالمجید دی ګونو پروګرام دی خیر سره لګره اجولی دی ویره نو دی خیر سره دا ویډیو تاسو ته فرغ مخکې کوو چې تاسو انجوای کې او خوشیته نه وخلې دی خیر سره مرسی مخکې ګورو چې سکی دی خیر سره موجود سره ده بده کې ای تو سینما السلام علیکم وعلیکم السلام وای بای ریلی کوټ ګلان ټوډې رمانه نو چې تم بیا مال تک خل نن دی علی رحمت اور په بده یاغه دې زوی ګلونه دی خیر سره د وخت نه بعد ان شاء الله بیا وځو پروګرام باندې صحیح نو کومه غلي دي شپې تي پاکس ته لګیا دي ګلې کې او ایڈوانس کې ټول تاسو دی وځو دې دې ګلې مو ټول موږ راګیر کوم ټول په نیټه د وخت کې چې دوه سو ګوي دا وته ز عمر عمر کې ورکوم سره موږ ولاري ټول ولا کون او ټول باندې راخم پازل کی ټول علامه ربانه شي بس چې په مرون دی علي روسیا ته نه ورکی مسافر ته ټول ته سره موږ کوم علامه خوشاله او بډا د جپار ملکی او په دوه غا نه تاسو وګورئ ویډیو نو ان شاء الله تاسو به پدې خوشاله شي ولاري مخکې خیر پکېږي او ټول په امریکا زو سلامونه عمر کې ورکوم ایډ واسکی بای بای ټلیفون یالا ټوډه رمانه خیر دی ما خیر دی دا مو خلاص هلاګا څنګه چاله السلام علیکم وعلیکم السلام چودہ تاریخ مندی په حال کو ده ده نو شار کرم تا او بس به انشاء الله راځي شي عبدالله حال سره بابا عالم حال ده نو شار طرف ته ده بس خیر سر اکی ما بوت کی ده عالم مار کی وخا او به خیر سر زون را ورسه صحیح صحیح دی میرا رمضان بابا الگا سکی سارا بل روا چوا کرنے چلو اس کے دینی والے ہاں بس لگا چچا سے دیکھی ہوئی واپس آ کہیں او چچا سے دیکھی ہوئی جگہ جی او انا باجی کا خیر دی خیر زو ګلونه دی بیا دنا په چا دا توي باندې واده دي او ما به نو کې یو لټرو کوي مشا والو ټکو دی والو ټکو دی والو ټکو دی ویډیو کې یو چې دوالو ټکو دی چې یو لټ مو سي دواش والو ټکو هو کان پرن کا چې سو لاسو کې شلو ایشا زارو زارو چې سو والا چې یو لټ دوا نه ته کو چې سو والا وړي کنه ها ها بس صحیح ده بیا مې دا جلاس لوټو ده ما احسان دے تب سی احسان دسی نہ
ابد تویجی ده تویجی خدا نو به شوف کو تا په دې ټیم کې بس دو ملګری راغلی دي او بس سګولونه لګیدلې ده لري اوس دا خبره شو چې وی متونه په سار باندې بس دا وی په سار موخه یا زه خپل یو ملګری خپل خپل غوي دغه دی ویني بس چې سکاریا بوري به دغه تا ګورې نو سبا زم چې کنه تاسو ما کوي چې سبا تاسو به ونه شي داسې بل دې کې څوک د پونه مته څوک لوشي مته دغه دی بل بکه کول سم جوړ راو خاصه پنځوي کوي بس زګه چې اس پینا نه به کړه مخ خو دی پله اوس چې دیو د کړي څه څه چل کی پاتې نه ښکاره اني او هو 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 زه دا استرجنیو دا په ساري او ته دیو ایموتی کني وکي دا شي د چا سکړي وی نه وی کړي وا بل خبره نو به کړي نن به کې وی وګوره د خیره سره سلام لولا بس تا چلو شي خپل او يلا او يلا دغه دي دغه دي موجهګه موجهګه مفو حالات وینه پوشوي دغه دي دغه ګورسم لولا درې ګورسې زا کورسه خو ماته شو خیره خو زا ایوا خبره ده چې توان نه وښولو خو دې کې کوشش دام کوي چې دې کې سترګو ته سي او په دې کې تاسو سترګې خراب دي لم شي پلاستیک ته تاسو دیو دې غلطه دی واجنا د انسان ژوندۍ ته به کېدل شي او ژوندۍ کنده مېدل شي دې سره زکه چې دا خو پلاستیک ته په دې کې دی به آغا شیشه چې کومې دی پیلې چا پیلې چې کومې دی یک شیشاوی هم ته ایبه بلکونه مته ای نو سی دغه نه تاسو زم چې کنه فرېزو کې دې خبره نه ویني دو پلاستیک بل پرولو په موت نه شو کوشش کوي چې دې خبره نه اچ نه بوکي زګه چې دا شاه خبره نه ده ټیک تا یو یې کیو کبلې کی نه دی په کور راسي الک اغلا کی کیسے چل رہے ہو الک توتی سکی سارا خوب نہ رپورٹ دے چلا تلائی خوب رپورٹ دے بڑی تربیلا رانی دے بڑی اون لوگوں نے دس خدا نو کوئی دی پوش بردی دا لگا تو شیر مت کر سکے اگر تو شیر مت کے چے پادے نے لگی پر سے مت کر گرسے موجے کی دی کس طرح گوتا تلے لشی لا مخ کی سوګه نه درته ژوند د زړه کنه نه ویلا ویلا
زمرا ما بصفقي ¿Qué es lo que pasa? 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 ¿Qué es lo que pasa?